لندن کې د افغانانو پنځمه میله. برتانیا کې لږونه زر افغانانو سیږي چې دا ډول میلې د کلتور ساتلو او د راغونډېدو لپاره یو ښه پلمه ده. زما نوم زبیده او د ایست لندن نه راغلی یم او وکاله مې دلته لندن کې کیږي او دلته راغلی و میلې دپاره نغمې دپاره چې یو ډېره ښه سندرغالی ده د وطن خدمتګاره ده. مخکې تیر کال مو خو نه و راغلی او دا کال مو د اول وار ده چې راغلو. مونږ مور مې ډیزاین کړي دي یګان کالي او یګان له افغانستانه غوښتلي دي. کلتوري افغاني کالي مې دي خاص خپل افغانانو لپاره مونږ راوړلي دي چې دلته لندن کې خرڅ کړو. خپل کلتور مو ډېر مهم ده مونږ ته او ښایسته افغاني لباس ښایسته ښایسته واغوندي. د نړۍ له بیلابیل هیوادونو راغلي افغان سندرغاړو په خپلو مستو سندرو د نسا میدان په لویو او کوچنیو اتڼچیانو تود ساتلی و. برتانیا کې د هند، بنگلادیش او پاکستان لویو لږکیو په څیر افغانان په دغه هیواد کې په دې کچه لویو میلو سره له لږ وخت راهیسې اشنا دي. متاسفانه مصارف ډیر دي له عوایده او مطمئن نه یم چې مصارف به تامین سي او کنه. هدف لوی هدف موږ فرهنګي هدف ده چې یوازې د فرهنګي هدف په لحاظ موږ د توانونه منو. یوازې سندرغاړي او کلتوري اثار نه چې خلک پرې راټول وو، بلکې دلته د افغاني خوړو تر څنګ د ګاونډي هیوادونو خوړو نه هم افغانانو خوند اخیست. ډېر مزیدار ده. ډېره مننه. خیر سي. د اتن ډګر تر څنګ د غزل خیمه هم د کلاسیکي موسیقۍ مینوالو توده ساتلې وه. بل لور ته د کاغذ پران په ګډون ماشومان او ځوانان په لوبو بوخت وو. د ډیرو لپاره دغه میله له دې کبل هم خوندوره وه چې ګڼ شمېر نور خپلوانو او ملګرو سره یې یو ځای د وطن میلې رنګونه لیدل.